बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 12 बायोलॉजी था पति के ऊपर भी थे नी जर्क रिफ्लेक्स। नी जर्क रिफ्लेक्स चीजें द यो टेस्ट है द डॉक्टर आन के डॉक्टर आंसर पार के अगर सिर्फ द गोई कि द इंसान द का मखपची दा और दल की द जंगुन दे दल की जुम्मन सरा यो किस्म नर्व्स ही आगे थे मुझे स्पाइनल नर्व्स बोलो द का स्पाइनल नर्व्स द कम जी नाजी द जुम्मन सरा राजी द स्पाइनल कार्ड نو په نی جرک ریفلیکس کې ډاکټران دا ګوري چې آیا په دې کې زموږ سره کوم سپاینل نروز دی، آیا دا په صحیح طریقه باندې کار کوي او کنه، که په صحیح طریقه باندې کار نه کوي آیا په دې کې سر ډیفیکټ شته کنه. نو د دې د معلومولو لپاره ډاکټران چې کوم ټیسټ کوي نو دغه ته مونږ وایو نی جرک ریفلیکس. د نی جرک ریفلیکس لپاره دا ډایګرام مویشته دی، دا زموږ سره بالکل خپله دا پتون دی، دا زموږ سره خپله او دا کومه حصه چې ده نو دا زموږ سره د سپاینل کارډ ده. سپائنل کارڈ یو وائٹ میٹر بل گرے میٹر دا لگی سی دی او چې کله موږ نی جرک ریفلیکس وای نو موږ درې قسم نیورانز پرې وایو، سنسری نیوران، موټر نیوران او دغه نه علاوه انټر نیوران. واز دا ټیسټ څنګه دی؟ نو په دې کې دا وړو کې شان سټکه دی، د دې د سر چې دا د ربر نه جوړ دی، اوس په نه جوړ اوس په نه جوړ موږ خو ماته ولا خو دا د ربر نه جوړي نیورو پوزیشن سي جوړ کی چې دا سټکه دی زیلا پرې دی زنګون نه لاندې کومې سچې دا دغه زیلا پرې دی. په دې کې زموږ سره دوه قسمه مسلز دي، یو زموږ سره کوادریسپس پیمورس مسل دی، دا زموږ چې کوم پتونان دي د هغې نه لپاسه بالکل لاندې سیټ ده، دلته زموږ سره بل مسئ د دې نه دلته کې ټنډن راغلي، دلته کې بالکل لاندې دې شي جوکاوي، دلته کې زانونه نو چې کله دا سټکې دي چې له راپرېږدي دې زنګون نه لاندې راپرېږدي نو په دې یو امپلس کریټ شي. هغه امپلس چېرته ځي؟ د کوادریسپس مسل نه دا امپلس لاړ شي سینسری نیورال ته. سنسری نیوران دا چې چی دا امپلس ورکی موټر نیوران لا، او دا موټر نیوران چا لوړي؟ دا موټر نیوران دا چې وکي چې دا امپلس وی سي چرته د کوادریسپس مسل لې راوړي. نو چې کله دا امپلس دته کې کوادریسپس مسل د راشي نو زمونږ خپله دا چې وکي چې زمونږ چې کوادریسپس مسل د راشي د کوادریسپس مسل چې دا شاته دي راخ کولای شي، چې دا کله دې شاته راخ کولای شي نو زمونږ دا خپله چې دا دلته کې مومنټ وکړي. ٹھیک شو، وس دې خپل مسل کار کو. خو دلته کې زموږ سره کوارډیسپس مسل نه لاندې بل مسل زموږ سره پروت دی، دا بم کانټریکټ کیږي، چې دا کانټریکټ کیږي دا بم زموږ سره کانټریکټ کیږي. دا هغه انټاګوناسټک مسل کوم چې په کلاسټر بیولوژي راځي، هلته کې هغه فینامینا کریټ کیږي سیجولوژي، چې کله دا هتوړه ربریږي دی زنګول نه امپلس کریټ شو، امپلس لاړو سینسر نیوران نه، دلته کې زموږ سره انټر نیوران یو بل نیوران موجود دی. انټر نیوران دا چې وکي چې دلته کې زموږ سره نیورو ټرانسمیټر انهبیټر زموږ سره کریئټ کیږي. دا نیورو ټرانسمیټر انهبیټر دا چې وکي چې هغه امپلس راوړي دیزل دیزل راوړي، خو د دې دې مسل دا وي کم چې د دې کوارډس مسل لاندې د ته وایي چې تو لکه سټیو کا تو له ګوټې ودرېږه، له ګوټې په خلا روانې کې نه، خپل ځان مه کانټریکټ کوه. نو دې د کانټریکشن چې دې منه کی کپرس کا دے رکھ کو دے کے لیے شاہ طرف تھا اور دے وہ سرم شاہ طرف کو دے کے لیے دخ پاؤ گیا جسے پر مخ کے بعد نہیں نتلا نو دا انٹر نیوران دے تو وہی چی تو خپل زان سو کا دل لگے ودرے گا پر قلا رکے نا آرامو کا خپل زان مک کانٹریکٹ کوا اور صرف دل مقور کی دے کانٹریکٹ شی دے پر خپل زیبا نہیں پاتی شی نو دا خپل چی دے دا پر دے تیر خبانی چی دے دا سی لار شی نو دے تو مندو وائیو نی جرک ریفلیکس کدا خپل زمو سر دیسی لار شی مطلب دا دے چی سپائنل کم نرف شی دی اخبل کار په صحیح طریقه باندې کوي. که اخبل زوم سره په ځای باندې ودرېږي دا مطلب دا دی بیا سر ډیفیکټ دی. نو دې طریقې ته موږ څه وایو؟ دې طریقې ته موږ نی جرک ریفلیکس وایو. او دا یو ټیسټ دی د ډاکټران کوي، نیورو پوزیشن کوم ډاکټران چې دا کوي. نو آسان دی، څه پکې نشته چې سنسری نیوران چاله د امپلس ورکوي موټر نیوران لا. ٹھیک شو، بیا زموږ سره چې موټر نیوران او هیم سټرینګ دی، مطلب دا دی انټر نیوران دا چل کوي چې د موټر نیوران ته دې مسلس ته ووایي چې تو خپل ځان چې دی لږ ودرېږه او کانټریکشن چې دی مه کوه، چې دا ټیسټ چې دی په صحیح طریقه باندې چې دی دا وشي. نو دا نی جرک ریفلیکس خو آسان دی، زومیر کوم وشي وي. بیا هم څه مسئلې نه مطلب کمنټ کې ووایي. میلا وشو بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر مننه.